بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د HTML یعنی ویب ډیولپمنٹ کلاس نمبر 9 دی 9 او تیر شوی لیکچرو کې مونږه HTML کافی حد پورې وایو. نن به شروع کوو CSS یعنی HTML به هم کنټینیو وي، د هغه سره مونږه CSS دواړه به کمباین یوز کوو. CSS څه شی دی؟ What is CSS? نو CSS give style to raw HTML. ٹھیک ده. او CSS abbreviation د څه نه دی؟ نو CSS stands for cascading style sheets. دا abbreviation دی د cascading style sheet نه. CSS is used to give style to our web pages. مونږ چې کله web pages له style ورکو ډیزاین ورکو دغه کې مونږ یوز کوو CSS نه بغیر مونږ ډیزاین نشو ورکولای یو HTML ویب پیج لا. CSS is used to make websites responsive. موږ چې کله خپل ویب سایټ responsive جوړو نو موږ څه یوز کوو؟ CSS یوز کوو. اوس responsive څه شی دی؟ نو responsive چې کله موږ یو ویب سایټ په لیپټاپ باندې اوپن کو او کله هم دغه سایټ موږ په موبایل باندې اوپن کو، په دواړو باندې یو شانتي اوپن کیږي، یعنی مطلب ټیک وي، کم ریزولوشن وي او کم سایز وغیرہ چې وي هغه ټیک راشي، په لیپټاپ باندې هم ټیک وي او په موبایل باندې هم ټیک وي. دغه ته موږ ویلی شو ریسپانسیو. کله چې موږ یو ویب سایټ جوړ کړو نو هغه زموږ سره ریسپانسیو نه وي او موږ خپل ریسپانسیو جوړو نو په څه کې جوړو؟ په CSS کې. HTML is used to structure a website. خو HTML دا خبره مخکې موږ هم کړې وه چې HTML موږ صرف او صرف د structure لپاره جوړو، مطلب یوز کوو. کله چې موږ ویب سایټ له structure کم جوړو نو هغې لپاره موږ څه یوز کوو؟ HTML. ادا موږ په مخکې لیکچر کې ویلي ده. CSS takes responsibility of design. مین خبره پکې دا ده، ګورئ CSS دا ذمہواري اخلي چې دی څه وکړي؟ ډیزاین، یو څیز ډیزاین کړي، یو څیز بیوټي کړي، ښایست ورله ورکړي یو ویب سایټ له. دغه ته موږ وایو CSS. CSS موږ یوز کوو سمپل پښتو کې داسې چې موږ CSS یوز کوو د ډیزاین لپاره، د لی آوټ لپاره، د بیوټي لپاره موږ څه یوز کوو؟ CSS یوز کوو. اوس CSS به موږ څنګه لیکو؟ CSS ساینټکس څنګه دی؟ نو CSS د ټولو نه اول په دې ځګین کې موږ راخلو د CSS څه شي؟ سلیکټر. دلته موږ سره راخلو، دلته کې موږ سلیکټر راخلو د ځګین کې. ګورئ دلته ټولو نه اول موږ سره راخلو سلیکټر راخلو. ټیک شو، بیا پراپرټي راخلو او بیا ویلیو راخلو. سلیکټر څه شي دی؟ پی موږ اغستی دی. ګورئ سلیکټر زموږ سره پښتو کې موږ وایو چرته، په انګلیش کې موږ وایو ویر. سلیکټر وایي چې چرته په څه شي باندې دا شیزونه زه اپلای کړم، دا اکشن په څه شي زه پرفارم کړم، دا کلر چاله ورکړم، دا بلو کلر چاله ورکړم، چرته یې ورکړم، په کوم ځای کې ورکړم. دغه ته موږ وایو سلیکټر. موږ ته دا وښایو چې دی پی له ورکړه. پی څه شي دی؟ پی زموږ یو پاراګراف ټیګ دی، دی له ورکړه، سلیکټر دی. ټیک شو. اوس دې کې بیا مختلف قسمونه دي، بعضې پاراګراف، بعضې ټیګز داسې چې اوس مثال زموږ سره دا ټیګز ملټیپل دي، پی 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 مونږ ډېر شي یو 10-15 پاراګراف واغستو او زه ووایم چې یار زموږ چې دا کرنټ کم پاراګراف دی، دا اولنی چې کوم پاراګراف دی چې دې پاراګراف له کلر بلو ورکړل شي، باقي په خپل ځای باندې پاتې شي. نو که موږ ټول پی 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 اغستی وي او بلو کلر ورکوو خو ټول له ورکړه کېږي ځکه ټیګ سیم دی. دې دا نه پیژني چې دا کم یو ټیګ دی، خو بس چې پی وایي نه، بس چې څومره پی موږ اغستی پاراګراف ټیګ هغه ټول به څه شي؟ کلر به بلو شي. دې لپاره موږ یوز کوو آی ډي او موږ یوز کوو کلاس. دا به انشاءالله نیکسټ لیکچر کې انشاءالله وایو چې کلاس څه شی دی او آی ډي څه شی دی. کلاس او آی ډي موږ سمپل په ډاټ سره یوز کوو. کلاس چې کله موږ سلیکټ کوو د دې پی نه مخکې یعنې د کلاس نه مخکې به څه اخلو؟ ځکه کې د کلاس د نیم نه مخکې بلته کې ډاټ اخلو، او چې کله زموږ سره آی ډي وي نو د آی ډي د نیم نه مخکې بلته هیش اخلو. دا به خیر نیکسټ لیکچر کې بیا وایو. ٹھیک ده. نو ټول اول موږ اخلو سلیکټر اخلو، بیا موږ بریکټ سٹارټ کوو. بریکټ مطلب دا باډي اف الیمنٹ دی یا باډي اف ټیګ دی. ټیک شو. موږ چې کوم ځای کې کوم ټیګ اغستی وي کنه پاراګراف پی خو چېرته یو ټیګ وي الیمنٹ دی کنه، نه د هغې باډي شوه. دې کې دننه چې موږ کوم کوډ لیکو نو دا به اپلای کېږي، دا اکشن پرفارم کوي په دې پی باندې، په دې پی سلیکټر باندې. اوس کلر څه شی دی؟ نو کلر زموږ سره پراپرټي ده، اټریبیوټ دی. ټیک شو. د فل کولون نه موږ خامخا ورکوو ځکه ساینټکس داسې دی، طریقه کار داسې دی، موږ خامخا ورکوو بلو. بلو څه شی دی؟ بلو کلر دی که نه، چې ویلیو دی، یو قسمه ویلیو.
ا سټیټمنټ ټرمینیټر خو ځکه ورکوش په دې ځای کې باندې زمونږ کوم سټیټمنټ دی هغه ټرمینیټ شو یعنی ختم شو په دې ځای کې باندې دا مونږ خاوخه ورکو یا زمونږ سوایو سیمی کولن ورته وایو بیا باډي کلوز کو ها زمونږ چې کوم باډي اب کلوز کو دا زموږ ساينټکس ته په دې طریقه مونږ خپل سی اس اس هغه لیکلی شو ها دا ایگزامپل دی ګورئ د ټولو نه اول لکه ما واغستو هیډر بل می واغستو پی ډاټ انټرو دا هیډر زموږ سره مونږ چې کوم هیډر فایل اغسته دا غیر فارم واغستو پی زموږ سره یو ټیګ دی ډاټ انټرو زموږ سره هم څه یو کلاس نیم دی یا ډاټ زموږ سره دغه نوم دی آی ډي نیم هم کیدی شي ځکه چې مخکې سوري د کلاس نیم ځکه چې مخکې ډاټ یوز شوی دی چې کله ډاټ یوز شي زموږ سره د کلاس نیم یا بخیر وروسته به ډیټیل سره وایو دا زموږ سره ګروپ اف سلیکټرز دی مونږه مطلب سلیکټر ډیر شي هم اغسته شو د یو نه زیات ملټیپل اغسته شو یک شو ګروپ اف سلیکټرز زموږ سره د دې موږ باډي اخلو کنه تاسو به دې کې ویل کنه چې دې بس اخلو بیا باډي واخلو دې ځکه چې ما باډي واغسته باډي کې دنه ما سوا واغسته بیک ګراوند کلر بیک ګراوند کلر مینس کې دا ډیش ته دا ساينټکس داسې دی فول کولون تاسو مخکې مو ساينټکس داسې دی بیک ګراوند کلر ریډو بیا سټیټمنټ ټرمینیټر مطلب دا چې زموږ چې کوم هیډر فایل له کمپیوټر ډاټ انټرو دی هغه سوا کا دا هغه کلر دا ریډ کا بیک ګراوند کلر ریډ ورکا بیا موږ واغسته بارډر زموږ سره څه شي دا کوم دی خو دا کوم چې بارډر تاو شوی دا بارډر دی دا بارډر ته سوی بارډر وي او ریډیوس به تاسو مخکې ان شاء الله وای دا کوم ګولای چې په بارډر کې راځي دا کوم کارنر چې دا ګوټونه چې په دې کې کوم ګولای راځي دا کته ریډیوس وي ټیک شو دا سمره ریډیوس کا یعنی سمره گول کا 3 پکسل دا گول کا پکسل زموږ سره یونټ دی خدا کوم سایز یونټ دی ټیک شو اول تصور کا سټیټمنټ ټرمینیټ کا تی تاسو ویل شي ډیکلیریشن بلاک دا زموږ سره ډیکلیئر شو ټیک دا ګروپ اف سلیکټرز زموږ سره شو چې ډیکلیریشن بلاک دی زموږ سره دا نو دلته کې موږ دا داسې په دې एग्जांपल سره داسې لیکل شو چې دا طریقه کار دی ها اوس به دا څنګه لیکو نو 3 ways to add css to the markup درې هغه لار دي چې موږ css کنیکټ کولای شو د مارک اپ سره مارک اپ څه شي د مارک اپ چې په کوم ځای کې ما وایو او بیا بل چا وایو مطلب په ډایرکټ html وي ها چې موږ css څنګه کنیکټ کوو دغه سره د html سره په درې طریقو باندې شو نمبر فرست inline css نمبر سیکنډ internal css نمبر ثرد external css inline css څه شي دی نو inline css زموږ سره ډایرکټ د الیمنٹ سره دا کنیکټ کیږي ډایرکټ د الیمنٹ سره په کوم لاین کې چې موږ کوم ټیګ لیکلای په اپ ټیګ کی ورسره په لاین کی ورسره موږ واخلو ډایرکټ سټایل واخلو او css چې کوم کوډینګ یې اغستا ځکه ورته ان لاین وایي چې په هغه لاین کې کوم لاین کې چې موږ اکشن پرفارم کوو په هغه لاین کې سوکا css یوز کوي ځکه ورته ان لاین وایي Internal څه ته وایي نو internal CSS is kept inside the head tags and style tags دا څه کار کو کنه په head کې head تاسو ویلي کوم چې موږ د باډي نه بر څه اخلو head اخلو په head کې به مونږه د CSS style چې کوم د style به اخلو style tag به start کوم style tag به close کوم د دنه چې موږ سلیو کوو صحیح د CSS کوډ وي نو موږ په head کې د style واخلو په style کې د موږ د CSS کوډ start کوو ته شي internal مطلب دا چې په HTML کې د موږ CSS یوز کوو لاین کې نه خو HTML پیج چې کوم د HTML چې کوم ډاکومنت وای کې د موږ یوز کوو CSS یوز کوو دا ته ویل شي internal external CSS هغه ته ویل شي چې کله مونږه چې دا HTML فایل اخلو چې دا شانتي ځان لا بهر بل یو فایل واخلو او هغه له نوم ورکو .css ایکستنشن برابر ورکو نیم هر څه ورکول شي خو .css په دغه ایکستنشن وي ټیک شو نو موږ بیا کنیکټ کوو په لینک سره لینک به اخلو کنیکټیویټي به بیا کوو نو ان شاء الله دا درېونه به پریکټیکل په نیکست کلاس کې کوو تاسو به وینئ چې دا څنګه کیږي نو تاسو بیا خپوه شئ په دې مینن سره تاسو CSS دغه پیجري انټروډکشن CSS څه شي دی CSS موږ ولیکو CSS نه بغیر زموږ سایت نه جوړیږي ټیک شو CSS نه بغیر زموږ سایت د نه کمپلیټ کیږي ځکه یو څه زموږ په کار لیفت دا رائټ سنټر ته پیډینګ ورکو مارجن ورکو ډیره قصې ټول ان شاء الله وایو چا څه قسم کوېسچن نه بالکل اوپن کمنټ سیکشن کې ویل شي نن پورې همدونه